Da suma la corcune, ya da curva, te chavte que maldad, buscad. Da pa manzuya, sabaruga. Salam alaikum, ji. Wa alaikum assalam. یاره جی زه خوش تاسو دا غوښکو او دې پیژندم جی یاره خو می تاسو سره حل کړی مونږ سندار یاره جی مې کس لګا غوخه منډه کده پمن زیا مونږ چر غاله لکړه د پمن دې کوته او ګوره د پمن سامان چر غاله لکړه دا